زکه د دنیا یو طاقت د الله غوسه نشي په قرارولی. خو د مسلمان 50 روپۍ صدقه چې اخلاص سره وي، هغه د الله د غوسې په اور باندې اوبه واچوي، د خدای غوسه په قراره کړي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. مذكورة آيات كريمات کی دے انفاق فی سبیل اللہ متعلق ذکر کی گی. دا ذکر منگا اوکا چھے دے اللہ پلار کی او دے اللہ پا دین باندے مال لگولو دے پارا. تو قرآن کریم کے سلور الفاظ استعمال شوی دی. یو لفظ انفاق، دویم لفظ اطعام، دریم لفظ صدقہ، سلورم لفظ ایتاء الزکاة. دا سلور الفاظ قرآن شریف دے اللہ پلار کی دے مال لگولو دے پارا استعمالی. انفاق، اطعام، صدقہ، ایتاء الزکاة. علماء فرمائی دا رنبنی درے الفاظ انفاق، اطعام، صدقہ دا دے عام و نفلی صدقو او خیراتونو دے پارا استعمالی کی. یو مسلمان چھے دے اللہ دے رضا دے پارا یو دے خیر کار کئی، مال لگئی، پا ہر شکل او صورت چوی دیتا انفاق ہوئی، اطعام مرتوئی او صدقہ مرتوئی، منگو استاسو خیرات مرتوئی. او ہر چی دے فرضی زکاة دے پارا قرآن شریف لفظ استعمال کا ایتا اس زکاة، دا صرف دے فرضی زکاة دے پارا. نو یو نفلی صدقہ وی او یو فرضی زکاة وی، دے نفلی صدقو دے پارا قرآن شریف مختلف الفاظ استعمال کی، انفاق، اطعام، صدقہ. خود فرضی زکاة دے پارا قرآن شریف لفظ دے زکاة استعمالی، وآتوا الزکاة وإيتاءوا الزکاة. مختلف زینوں کے قرآن شریف کے دا سے تعبیر کی.
بیا مونږ دا ذکر وک چې څوک د الله په لار کې مال لګئی او د الله په دین باندې مال لګئی د هغې څه فائدې دي؟ د صدقې او د خیرات فوائد چې قرآن او حدیث نه ثابت دي کومې فائدې دي؟ یوه فائده د صدقې او د خیرات رضای الهی، الله جل شانو پی خوشحالی گی. دویم فائدہ حصول ثواب، ثواب او اجر پی ملاوشی. دریم فائدہ کفارۃ الذنوب، گناہون ورسر ورجی گی، صفائی ورسر رضی. سلورم فائدہ اطفاء و غضب الرب، دی اللہ تعالیٰ و دی رب غصہ ور سر کراری گی پا صدقی و خیرات سر. پینزم فائدہ حل المشکلات، س مشکل در تپیخ شوی وی خیر و خیرات صدقہ سڑے ور کی اغی سر مشکلات دفشی. او شپگم فائدہ دفع البلایا، بلاگانے او مصیبتون ورسر دفع کیگی. وما فائدہ ازالت البخل، بخل ورسر ختمیگی. اتم فائدہ دفع مجاعت الفقیر، دی فقیرانو او دی مسکنانو لوگی او تند ورسر ختمی شی، احتیاج ورسر ختم شی. نو دا ات فائدے دا پا صدقہ او پا خیرات او پا انفاق فی سبیل اللہ کی قرآن او حدیث بیان کری. لویا نا لویا فائدے دا رضا الہی، اللہ بدر نرازش. نیت دے چے برابر وی مخلص وی، ریاکاری ناما او شہرت نوی، پنزر و پیچی او غریب سڑے دے خپل وس مطابق دے اللہ پا دین کی او دے اللہ پا لار کے استعمال کی، اللہ ورن راضی شی، اللہ ورن خوشحال شی. دے اللہ تعالی رضا جوئی او دے اللہ تعالی خوشحالی دا دے اللہ پا دین کے پنیک و کارونو کے پٹا دا. اس پتہ نہ لگی چی اللہ تعالی با منگن پسش راضی کی. اس منگ کو عام فکر داو کو چھ منگ غٹ غٹ کارونو کو غٹ غٹ نیک عمالو کو بیا با خدای رازی کی گی. نا دے خدای رزا کل دمرا پوارا شی باندی کی گی. او کل دیر غٹ عملوی خوچ نیت کے گڑ بڑوی او نیت خرابی بیا اللہ نرازی کی گی. دے اللہ تعالی دے رازی کی دو مسئلہ دایو اللہ تا معلوم دا چھ اللہ با پسش رازی کی گی. خو گوشش پکاری چی سڑای شب او روز ہر وقت کی خلوص سرنیک عمل کئی، امید دا چی پا یو نا یو عمل خوب اللہ تعالی دے منگ نرزیش. نو منگ کل منس کو، کل تحجد کو، کل تلاوت کو، کل ذکر کو، کل صدقور کو، کل یوخ خبر کو، خو چی سمر گوشش کئی پا ہر شکل بچی اللہ تعالی درن پا معمولی شی بانی رازی شی، ہر سب دے برابر کی. دے علماء کی او عالم ترشو حافظ ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ بخاری شریف باندے پا دو در سو جلدنوں کی غٹ شرح لکلے دا. حافظ ابن حجر سے بلو عالم ترشو ہے دے پا شپو رز پا قلم بانے دے رسول اللہ مبارک احادیث لکل. سدے پاس اتل لک احادیث یاد دی، سدے پاس اتل لک احادیث حافظ دے حدیث ہو دا، شپو رز بے احادیث لکل. نو پخوا خدا سی پینو نو قلمو نو چی سیائی نو ڈکو بیغم لکل کوا، دے درگو دے کڑکو نو بے چاپو چاڑ سر جوڑ کن، بیا بے سکار میندکڑل او بے پکیوا چو لیدا بے سیائی وا، او بیا بے لگیا او پاغی بے لکل کوا. لکلو لکلو سر بچی آغا قلم پت شو بے کار بشو، نو بیا بے ورت چاڑ رو آخست آغا نوکا بے ورت تیز اکڑ برابر بے اکڑ بیا بے پی لکل شروع کن.
نو د مبارک خو بشپه ورځ لګیا او احادیث به لیکل. اوس دا قلم به چې جوړاوه نو دا وقت بم د نه ضائع کاو، دی وخت کې به ذکر کاو سبحان الله، دلته به قلم جوړاو او دلته به ورسره ذکر کاو چې دا وخت ضایع نشي. نو یو ورځ د حدیث لیکي، قلم چې راواخست نو سیاهي باندې کېږدي، په هغه سیاهي باندې مچ ناسته. مچ د ګرمۍ موسم ده، هغه مچ تږی ده، سیاهي ته ناسته، سیاهي سکي. نو علامه ابن حجر رحمه الله چې دا قلم ورنږدې که نو مچ یې ولیده، نو فوراً قلم واپس که او داسې انتظار وکړه چې کله هغه مچ په خپله مرضۍ باندې ځان موړ که او په خپله مرضۍ باندې والوته، هغه نه پسې قلم ورټیټ که سیاهي باندې لوند که. کله چې دی وفات شو نو چا په خوب باندې ولیده، وای الله در سره څه عمل وکړه، وای الحمدلله خدای پاک زه کامیاب کړم. وای په څه یې کامیاب کړی؟ وای په هغه مچ باندې مې چې رحم کړی و، الله تعالی راته وفرمایې چې د ما په مخلوق دې رحم وکړه، زه به په تا رحم وکړم، هر څه مې درته وبخل. اوس اتل لکه احادیث یاد دي او شپه ورځ د قرآن او د حدیث په خدمت کې تیره کړې، خو الله هغه نه ورته یادوي. هغه یو وړوکی عمل چې په مچ باندې رحم کړی و، الله تعالی د هغې د برکته د ده ټوله کاته صفا کړه او کامیابي کړه. الله تعالی په معمولي شي باندې راضي کیږي او معمولی شی باندې خفه کیږي چې اخلاص سره وي، معمولی کار وي، الله تعالی پرې راضی شي. نو دا خیر او خیرات او صدقه چې سړی مسکین ته ورکی، محتاج ته، یتیم ته، کونډې ته، سوالګندی ته، په چا باندې د سړی زړه وسوځي او څه خیر او خیرات دې سره الله راضی کیږي، رضای الهی، او دې سره اجرونه او ثوابونه میلاویږي په لس چنده، په وسو چنده، بی حسابه. مختلف آیتونو کې قرآن شریف کې الله تعالی ذکر کړی او گناهونه ورسره رژیږي، د خدای غوسه ورسره کراریږي. دیو جن نبی علیه السلام فرمایل دنیا کې ټولو نه لوی طاقت هغه د مسلمان صدقه ده، ځکه د دنیا یو طاقت د الله غوسه نشي په کرارولی، خو د مسلمان پنځه روپۍ صدقه چې اخلاص سره وي هغه د الله د غوسې په اور باندې اوبه واچوي، د خدای غوسه په کراره کړي، دا عظیم طاقت. نو دا و اته فائدې دا په خیر او خیرات او صدقه کې. نو الله تعالی فرمایي مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله، مثل الذين مثال لآغ كسانو ينفقون أموالهم في سبيل الله، چه خرج كي مالون اخبل پلار دي الله كي، كمثل حبت پشان دي آغ داني دا، انبتت چرا زرغون كي چراشن كي سبع سنابلا وویگی، سنابل جمع د سنبولا، سنبولا ویگی ته وی، یو دانا زمیدار زمکی ته واچی هغه یو بوټی وکی وویگی را زرغون کی. فی کل سنبولا تل په هر یو ویگی کی مئت حبت سل دانی وی، پریگ داغا پیاسی نپویگی. فی کل سنبلت پہر یویگ کی مئت حبت سل دانی وی، نو یو دانا وویگ را زرغن کی او هر ویگ کی سل دانے، نو نتیجہ دا چی یو دانا وسو دانے ورکی. نو اللہ فرمائی سوک چی دے اللہ پلار کی مال لگئی نو یو روپی سربا دے وسو روپی اجر اللہ ورکی، دا دے مثال نتیجہ. والله الله تعالی یضاعف دو چند ورکی ثواب نو اجرنا لمن دی آغ چا دی پار یشاء چ اراده وشی. الله فرمای دا خو یو مثال شو، یو روپی په وسوا،
خو چاته مې چې مشیت او خوخه وشي یو ضاعفو سو سو چند الله تعالی فرمایي هغه ته مونږ ثواب ورکو. والله الله تعالی واسع کلاو قدرت والا دا علیم علم والا دا الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما انفقوا منا ولا اذى لهم اجرهم عند ربهم الذين آغ خلق ينفقون اموالهم چه خرج کوي مال نخپل في سبيل الله پلار دے الله تعالی کی ثم لا يتبعون بیان لگوی دے خپل خیرات او صدقے پسے نہ لگوی ما آغ مال پسے انفقو چے دے خرچ کرے سشے نور پسے لگئی منن احسان ولا اذن او نبی گارنا او تکلیفنا لهم اجرهم عند ربهم دوی دے پار با اجر نوی پنس دے رب دے دوی ولا خوف علیہم او نبوی ویر پا دوی باندے پا دنیا کی ولا هم یحزنون او نبوی دوی غم جن پا آخرت کی. اللہ تعالیٰ او فرمائل سوک چلے اللہ پلار کے مال خرچ کی خوبیا شاتا آغا چاہتے چھ صدقہ ورکڑی پا غا احسانات نور اڑی ولا اذن او تکلیفم نور کئی. ندلت علماء حضرات فرمائی چھ یو پینزشی ندا سی دی چھ آغا دے مسلمان صدقہ باتے لئی باید چھ دے آغین سڑے زانو سا دی. یعنی یو مسلمان با صدقو کی خیرات بو کی دے اللہ پلار کے باو دے اللہ پا دین بانے با مال و لگئی پنزشی ندا سی دی چہ دا دے خیرات او دے صدقی نپس او کی آغا کڑے صدقو ارتباتے لئی. علماء دیتا ہوئی اسباب دے ابطال صدقہ اسباب دے ابطال صدقہ چھ صدقہ در تباتی لگی اس گبین دی پا گبینو کے یوکا شوغ زقوم واچھا وزقوم زقوم تریخ بوٹھا دا یو لس کلو گبین دی اعلا یوکا شوغ زقوم پا کی واچھا و دا ٹول گبین باطل فاسد ختم. نو بعضی شئینا دا سی دی چی آغا دی تا صدقہ باتے لئی لکا زقوم چی گبین باتے لئی نو آغا شئینا اللہ تعالیٰ ذکر کی پنز شئینا علماء خی. نمبر اول کفر اللہ دے کفر نا منگا او زمنگا بچی تر قیامت او ساتی کفر یو دا سی زہر قاتل او دمر خطرناک شئی دا کفر او شرک. کافران سمر خیراتو نہ کئی یعنی پا دور حاضر کے نن سبا کافران چکم دے خیر کارو نہ کئی کہ دیشی چھ مسلمانان غمر صدقی و خیراتو نہ کئی زلزلی وشی طوفان راشی پا یو ملک و علاقہ بانی مصیبت راشی کافران سمر امداد ورسر کئی دا صدقی دی دا خیراتو نہ دی او سمر رفاہی و خیر کارو نہ کئی اسپتالو نہ جوڑی روڑو نہ جوڑی لیار جوڑی پلچکو نہ جوڑی بی صاحب کروڑو نو عربو نو روپی سالانہ لگئی اوز دا پا پی خور کے ٹولو نہ غٹ اسپتال ریڈ ریڈنگ اسپتال دا یو انگریز خزے جوڑ کرے لارڈ ریڈنگ سمر خکولے صدقے کرے چیزا مونگ یادی گی نو دا اسپتال دا او دے ورزے پا زرگونو بیمارانو تا پکی علاج ملاوی کی او دا پنزو شپیتا او یا اتیا کالا دا صدقے روان سمرا غٹ صدقہ دا دا یوی انگریز یوی کافر خزے چاندہ اکڑل پا خپل انگریز ملکی او دلتے مسلمانان چھ دا غریبان خلق دی دلتے اسپتال ورطا جوڑکا دا سی بی عیسیٰ با
د خیر کارونه کوي، رفاهي کارونه کوي. خو دغه کافران چې کروڑونو اربونو روپۍ په مخلوق خدا باندې صدقه کی او خیرات کی، شاته قرآن شریف کې الله تعالی په دغه رکو کې او شاته بل رکو کې درې مثالونه ورکوي. الله جل شانو فرمایي چې د کروڑونو اربونو روپو د ذرې په مقدار ثواب د کافر ته په آخرت کې نه ملوي. کفر دومره خطرناک شی ده. اوس بعضې اوقات به سړی سوچ وکړي چې خدایا دې کافر په کروڑونو روپۍ خرچ کړي، اوس دې لارډ ریډنګ ښځې دومره غټ اسپتال جوړ کړی او په قیامت کې د ذرې په مقدار ثواب نه ملاویږي، دا خو بې انصافي غوندې ده. چاته به ذهن کې ظلم معلوم شي چې یاره دا خو دې سره زیاتی غوندې شو. نه زیاتی نه ده، زیاتی دې کړی ده چې کفر او شرک کړی. کفر او شرک دومره خطرناک شی ده چې هغه د تا هغه ښېګړې او د تا نیک اعمال، د تا طاعات او عبادات، د تا خیر او خیرات هغه د خاورو سره خاورې کوي. اوس دا عقلي خبره ده. یو سړی د شوګر بیمار ده، هغه ته ډاکټر هم وایي او دی په خپل عملي جسماني تجربه هم پوهیږي چې که زه خواږه وخورم، زه بدپریزي وکم، ما ته تکلیف وي، زما شوګر بیماری اوچتیږي، زه خرابیږم. اوس دی لګیا ده دا شوګر بیماری ښه کنټرول کړه، ورزش یې وکړه، پرهیز یې وکړه، علاج یې وکړه، بیماری ښه کنټرول شو. د هغې نه پس دی لګیا شو د حاجي صاحب په شان دوابې ته لاړ، یو کیلو جلوبۍ راواخیستې او ښه خواږه شرب د چایو سره دا یو کیلو جلوبۍ وخوړلې. نو اوس به دا شوګر ټیکیږي او که خرابیږي به، دا به پورته خیجي او که کوزه به ځي، دا به خیجي 500 ته به رسیږي، تکلیف به ورکوي. هغه کمه علاجونه او ورزشونه او کم محنتونه یې چې کړي هغه لاړ خاورو سره خاورو ختم شول. دا اوس عقلي خبره ده. اوس دا شوګر بیمار، شوګر بیماری چې په جسم او بدن کې وي او چې پرهیز نه کوي، علاج نه کوي، هغه تا ته تکلیف درکوي. نو خدای مکه چې د چا په سینه او قلب او دماغ کې کفر وي، هغه چې کروڑونو روپۍ د الله په دین باندې خرچ کوي او مسلمانانو باندې خرچ کوي، دا د ده په بدن کې چې کم کفر ده، د دې کفر په وجه باندې دا د کروڑونو روپۍ ثوابونه خاورو سره خاورې کیږي. اوس دا کفر ده داسې شی. نو ظالم هغه انسان ده چې هغه کفر کړی. الله تعالی فرمایي ان الشرک لظلم عظیم، شرک ډېر لوی ظلم ده. والکافرون هم الظالمون، الله وی کافران ډېر لوی ظالمان دي. نو الله ظالم نه ده چې اوس د لارډ ریډنګ ښځې چې کم ریډ ریډنګ اسپتال جوړ کړ او خدای پاک په قیامت کې د ذرې په مقدار ثواب ورنه کړي، خدای پاک ظالم نه ده. ظالمه دغه ښځه ده چې کفر او شرک کړی، دا خپل ثواب یې ځان ته پخپله خراب کړ. که دې کفر او شرک نه وای کړی، دا عظیمه صدقه جاریه، خدای به څومره ثوابونه ورکړي وای. خو د کفر په وجه یې دا هر څه ځان ته خاورو سره خاورې کړي. نو صدقه چې خرابوي، یو شی د کفر. دویم شی په 500 شیینو کې د ابطال صدقه چې صدقه خرابوي، هغه مال حرام. دا کم مال چې ورکه او خیر او خیرات پکې کې، چې دا مال حرام وي، حرام، دا صدقه درته خرابوي. یو سړی ده د سود په پیسو باندې غټ جماعت جوړ کړ او ماشاءالله ښه شاندار جماعت ته څه کمی نشته، خو د احادیثو نه معلومیږي چې دې سړي ته په قیامت کې د ذرې په مقدار ثواب نشته، نه په قبر کې نه په آخرت کې. او صدقه خو یې کړې ده د 100 کروڑ روپۍ جماعت جوړ کړی، خو ده ته د ذرې په مقدار ثواب ولې نشته؟ دا مال حرام ده. نو مال حرام د مسلمان صدقه خرابوي. نو شرط به دا وي چې مال به حلال وي، پاکیزه به وي، ستره به وي. هغه مال چې ورکوي په هغې خدای ثوابونه ورکوي، په حرام مال باندې ثوابونه خدای نه ورکوي. دریم شی چې هغې سره صدقه باطلیږي، ریاکاری. شاته په دې بل آیت کې مسله روانه ده. ریاکاری چې سړی مال خو ورکوي، خیر او خیرات کوي، خو خلقو ته ځان ښیي.
چې دا خلق راته ښه سړی ووایي، سخی راته ووایي، تکړه سړی راته ووایي، او جواد او سخی راته ووایي، په دغو نیتونو باندې چې سړی مال ورکړي نو دا جذبه ورکړي په لکونو روپۍ. خو دلته به نیت دا وي چې دا اهل مجلس او دا خلق ما وګوري ریاکاری شوي وي، نو په دې باندې الله تعالی ثوابونه نه ورکړي. خپله کړې صدقه دې ځان ته په خپله خرابه کړي. دا ابطال صدقه، صدقه لکه کفر سره باطلیږي، مال حرام سره، ریاکاری سره باطلیږي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی، سوک چه دے خلق و دے پارا نیک عمل کئی، چه خلق ماو گوری و خلق را تخسڑی وی دے نامے و دے شہرت دے پارا، کل چه دے قیامت تلاشی نو دے بزڑک مطمئن وی چه خدای ما خو دیر کارو نکڑی، دیر منزونا می کڑی، دیر خیراتونا می کڑی و دیر قربانی می ور کڑی، نو دے دے تم وی چه زما باوز دیر پنڈے پنڈے سوابو نی، چه قیامت تلاشی نو تش لاس اسم نی. الله کریم جل شانو ته بدای شکایتن وای چې یا الله ما خو یو سکړی وو دیاغي اجر دیاغي بدل او ثواب. نو الله کریم جل شانو بورته وای چې تا نیک عمل کړی وو د خلقو د پاره، نو د چا د پاره چې تا نیک عمل کړی وو د هغه خلقو نو ثواب وغواړه، د ما سره د ثواب نشته. تا خو د ما د پاره مونږ نو کړی، تا خو مونږ د خلقو د پاره کړی وو، د کومو خلقو د پاره د چې کړی وو د هغوی نه ثواب وغواړه. تا چې کم مال او پیسې خرچ کړې وي هغه پیسې تا د خلقو د پاره، نو د خلقو نه ته د هغې ثواب وغواړه. مجاهد به جهاد کړی وي خو نیت به دا وي چې خلق راته تکړه سړی او مجاهد ووایي، غازی راته ووایي، نو الله تعالی به ورته دی تا ما سره هیڅ نشته. عالم به علم کړی خو خدای مکه نیتې خراب وي چې خلق ورته تکړه سړی ووایي او تکړه عالم ورته ووایي، تکړه مفتی ورته ووایي، نو الله تعالی ورته دی تا ثوابونه د خلقو سره دی، ما سره دی ثوابونه نشته. نو خدای دی مونږ نیتونه نه خرابوي. نیت دا ډیر مهم شی ده. او سلورم شی چې صدقه خرابوي، الله تعالی دلته فرمایي من احسان ته وایي. یو غریب او مسکین ته یو سړی صدقه ورکړه او بیا ورباندې احسان باروي، ورته وایي چې هغه صدقه مې نه وه درکړې، ورته یادی یې مخامخ، نو هغه عجز ورسره ذلیله کیږي، خرابیږي، ورسره احسانونه ورباندې باروي چې ګوره زکات مې نه وه درکړې، هغه امداد مې نه وه درسره کړی، داسې ورته یادی. یو حاجي صاحب هغه خبره کوله، و یو مرګري په حجره کې دا شاتیر نه دا تیر دا کمزوری ناچت پیرا غورځېده، نو بل ملګري سره غټ شاتیر او غټ ګاډر و، نو هغه یې ورته ورکړه چې دا دې ځای کې ولګوه چې دا چت راونه غورځېږي. نو هغه په حجره کې هغه ګاډر ورک. نو چې کله به ښه او بده وه، محلې والا به راجمع شول، دا د حجرې والا بس دعوت و څه مسله به وه، نو هغه حاجي صاحب چې ګاډر به یې ورکړی و د خلکو په مخ کې به ورته ګوره څه بهترین ګاډر مې درکړی، ګوره دا چت یې وساته. نو هغه به داسې سترګې ټیټې شوې دا د حجرې والا. بیا به بله ورځ چې څه خبره وه، نو بیا به ورته یاد کړه چې بهترین ګاډر مې نه درکړه. نو بله ورځ دی ورنه تنګ شو، سبا یې ورته آواز وکړه چې دلته راشه. نو دغه ځای کې هم سوری وکړه، هلته یې مو کړه، نو دا ګاډر یې په سوري ورته وویسته، ور ویې غورځاوه چې دا ګاډر دې مبارک شه، دا ګاډر واخله خو خدای ته وګوره چې بیا مه راته یادوه، زه خو دې تنګ کړم. نو الله وایي داسې مه کوه چې صدقه دې ورکړه سبا پې احسانونه باره. من او احسان به نه پې باره، د تا معامله خو د خدای سره ده. یو طالب و د اصل کې د لبنان والا و، خو بیا په کاناډا کې اوسېده، میرام شاه مدرسې کې مونږ سره یو مدرسه کې و، ډېر ښکلی طالب و، عبدالرحمن صاحب. نو هغه وایي چې زه د لبنان نه راتلم، نو زما یو استاز و، هغه راته په کاغذ باندې پته راکړه چې ته کراچي ته لاړ شه، په کراچۍ کې د ما یو غټ خان او یو غټ سیټ ته هغه مرګری ده، هغه سره به څو شپې وکړي او هغه به تا سره لږ تعاون هم وکړي. نو هغه کاغذ او پارچه کې چې څه ورته لیکلي وو، نو زه وایي چې پاکستان ته راغلم، کراچۍ ته لاړم، په کراچۍ مدرسه کې مې داخله کوله، نو هغه پارچه مې چې راوویسته، نو هغه خان او سیټ په هغه پته باندې لاړم، هغه سره میلاو شو. نو هغه ښه میلمستیا راکړه،
نو هغه وخت کې 60000 روپۍ ډېر شوی وي، 60000 روپۍ ما ته راکړي چې دا ته طالب یې، علم پسې راوتلی، دا په دې خپل سفر کې ځان باندې خرج کړه. سبا وای راووتو، نو دې بازار کې وای زه سودا کوم، مدرسې ته ځم، نو مدرسې سړی چې بشتره واخلي او لوښي واخلي څه څه، نو د یو شي ته چې ودرېږم دا په 100 روپۍ ده. نه دکاندار وای په 2 زه لږ ورسره چیړ کوم. نو دی راسره ده دا خان صاحب، وای دا راته وایي چې چیړ څه ته ورسره کوي، پیسې مې درکړې وي که نه، ورکه پیسې. نو چې بیا څه شي ته ودرېږو، بیا یې راته یادې کړي چې هغه پیسې خو مې درکړې وي. نو بس ما وای جیب ته لاس کا، 60000 روپۍ مې واپس ورته کېښودې چې حاجي صاحب دا پیسې دې مبارک شه، خو دې دپاره خو دا تا پیسې نه دي راکړي چې د دکاندارانو د خلکو په مخ کې ما ته یادوه، ما ذلیله کوه. نو الله فرمایي دا به ورته یادی نه، احسان به نه کوې. دې سره د کړې صدقه خرابیږي. اسباب د ابطال صدقه، چې صدقه درته باطلوي، 15 اسباب دي. څلورم سبب پکې دغه من ده، او پنځم سبب الله تعالی ذکر کوي، ول عزا. اصل کې تکلیف ته وایي. نو یو معنا یې دا چې د خلقو په مخ کې ورته یادی نو هغه ذلیله کیږي. عزتمن سړي سره چې تا ښېګړه کړي او بیا د تربورو د مشرانو د قوم په د خلقو په مخ کې ورته یادی، هغې سره هغه ذلیله کیږي. الله وایي ذلیله کوي به نه. او دویمه معنا یې دا ده، ول عزا، تکلیف به نه ورکوي، معنا بیګارونه به پنا چي. بعضی اوقات یو سړی یو غریب ته زکات ورکي، خیرات او صدقه ورکی، او سبا ورته ټلیفون کوي چې د موږ تریشل د ځان راورسوه، نو هغه جس خو احسان لاندې وي چېره دا خو زکات یې ما ته راکړی صدقه، نو دلته ښه تریشل پیو کې مخام ورته وایي چې ځه، نه ورته تنخواه ورکي، نه ورته مزدوري ورکي، هغه زکات او هغه خیرات په وجه باندې په ده بیګار واچوي. دې ته عزا وایي. الله وایي په دې د خپله صدقه خرابه کړه. کم خیر او خیرات دی چې ورکړی و د الله د پاره، اوس چې ته پې تریشلې کوې، یا پې لوونه کوې، یا پې کاګلې کوې، یا پې یو بل بیګار اچوې، هغې د صدقې د وجه نه کړې صدقه دې باطله کړه. نو دا 15 شیونه دي دا صدقه باطلوي: کفر، مال حرام، ریاکاری، من او احسان، او ایزا او تکلیف ورکول چې بیګارونه کړی چې دا د مسلمان صدقه باطلوي. نو الله فرمایل الذين ينفقون اموالهم، آغا خلق ينفقون اموالهم چې خرج کوي مالونه خپل، فی سبیل الله، په لار د الله کې، یعنی په دین دی الله باندې مال لګی، ثم لا يتبعون، بیا نه لګی ما هاغه مال او صدقه پسې، انفقو چې د خرج کړي دي، که مال چې خرج کړی هغه مال پسې نه لګی، څه ورپسې نه لګی، منن احسان ورپسې نه لګی، ولا ازن او نبی گارونه ورپسې لګی، لهم د دې مسلمانانو د پاره به اجرهم، بدلې د دوی وی عند ربهم، په نزد رب د دوی، ولا خوف علیهم، نه به وي ویره په دوی باندې په دنیا کې، ولا هم یحزنون، او نه به دوی فکر من او غمجن وي په آخرت کې. قول معروف و مغفرة خیر من صدقة یتبعها اذى والله غنی حلیم. اللهم صل علی سیدنا و علی سیدنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة. ربنا اغفر لی و لوالدی و لجميع المسلمین والمسلمات برحمتک یا ارحم الراحمین.